بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پرون موږ ایکسرسایز 8.2 کې نیم کوېسچن کړی او نیم چې دی هغه بنن کوو د خیره سره. نو په هغه کې کوېسچن نمبر 3 زموږ سره دی نن. د کوېسچن 1 او 2 پکې موږ پرون حل کړی مو. نو کوېسچن 3 وایي چې رایټ د فالوینګ سم ایز ا سنگل ټرم. کوېسچن 3 وایي چې د لاندینی کوم ټرمز چې دي نو دا ایز ا سنگل ټرم ولیکئ. مطلب دا چې د جمع کوي نو به سنگل ټرم به ولیکئ. لکه دا یې لیکلي چې کوېسچن 1 وایي چې 2x پلس 3x 2x او 3x نو د دې ویریبل یو شان دي. چې ویریبل یو شان دي نو دا جمع کیږي. چې کله ویریبل یو شان دي نو دا بیا جمع کیږي. نو ګورئ دا د دې د کویفیشنټ چې دا په خپل منځ کې دا جمع کیږي. ګورئ 2 او 3 څه شو 5 او x. نو 2x د دې مطلب دا چې کله 2x د 3x سره جمع شي نو 100x شي نو 5x شي. دا انسر. دا شان 4a سکویر پلس 5a سکویر. نو ګورئ 4a سکویر سره چې 5a سکویر جمع کړي نو څه به شي 5 او 4 9a سکویر. دا انسر. دا شان x دی پلس 2x پلس 3x د دې x کویفیشنټ سره هغه 1 دی. 1 کاؤنٹ کیږي چې کله نه نو 1 کاؤنٹ کیږي. ټیک شو. نو 1 او 2 3 او 3 6 نو دا څه شو 6x. نو دا دا انسر شو. او دې ته وګورئ دا د 9ab پلس 2ab. نو د کویفیشنټ 9 دی د دې 2 دی. نو 9 او 2 څه شي 11 او ab چې دا ویریبل دی دا نه چینج کیږي دا په خپل ځای کې ولګي. ٹھیک شو. مطلب دا چې دا د دې د کویفیشنټ چې دا به جمع کوو. ښه بل 2xyz پلس 3xyz نو 2 او 3 څه شي 5xyz. دا د دې انسر شو. څه پکې ګران نشته بس صرف کویفیشنټس جمع کول دي. Question 4 وایي چې simplify the following expressions. د لاندینی کوم algebraic expressions چې دي نو دا څه کوي مختصر کړئ. دا سمپلیفای کول غواړي. سمپلیفای مطلب مختصر کول غواړي. نو دې ته ګورئ چې کومه سیم ویریبلز یا د بل سره جمع کول دی. دلته کې 3x دی او دلته 4x دی. نو دا دواړه به بل سره جمع کوو. نو 3x او 4x 3 او 4 څه شي 7x به شي دا پلس د دې ویریبل جدا دی نو دا پلس 6y به په خپل ځای ولګي. دا د دې انسر شو. دې ته وګورئ دا x سکویر y دی دا 2xy سکویر دی دا 3x سکویر y دی دا پلس 5xy سکویر. نو x سکویر y به د x سکویر y سره جمع کوو. 2xy سکویر چې کوم دی نو به د y سکویر سره جمع کوو. نو دلته ماینس 3x x سکویر y دی او دلته کې پلس 1x سکویر y دی. د ماینس 3 نه به 1 لاړ شي پلس 1 به څه شي ماینس شي. دا به کم شي نو څه به شي د ماینس 3 نه چې 1 لاړ شي نو څه پاتې شي ماینس 2x سکویر y. او دلته کې 2xy سکویر او دلته 5xy سکویر. نو د 2 سره به 5 جمع کړو نو څه به شي 5 او 2 7xy سکویر. نو دا زمونږ انسر شو. دې ته وګورئ دا د ab پلس bc ماینس 2ab. د ماینس 2ab نه به یو ab څه کړو لرې کړو. نو د ماینس 2ab نه چې یو ab لرې کړو نو څه به راشي ماینس ab به راشي. ځکه چې دلته د ماینس دا سمبل والد چې دی دا غټ دی دلته کې زیات دی دلته کم دی. نو ماینس ab ماینس 1 نه لیکي 1 څوک نه لیکي. نو ماینس ab او پلس bc یا تاسو دې هم لیکلی شئ چې bc ماینس ab دا هم لیکلی شئ. کوېسچن 4 وایي چې ax پلس by پلس cx. نو څه دي ax دی دلته by دی او دلته cx دی. نو سیم ویریبلز په دې کې نشته. چې سیم ویریبلز پکې نشته نو ax پلس by او پلس cx دا په خپل ځای ولګي. همدا انسر. نو چینج پکې راغی. مطلب څه چینج پکې رانغی. Question number 5 وایي چې identify the terms like terms coefficients and constants in the expression. په دې کې څه وایي identify کول دي. like terms پکې identify کول دي coefficients او constants. نو دې ته ګورئ دې کې چې چا ویریبلز یو شانتي نو هغه ټرمز به صحیح هغه یو شانتي. دې ته وګورئ
نو په دې کې لایک ټرمز چې دي لایک ټرمز هغه پکې څه دي یو 3x دی او بل 4x دی دا پکې لایک ټرمز دي ٹھیک شو ښه په دې کې کویفیشنټس کوم دي نو په دې کې 3 کویفیشنټ دی کویفیشنټ پکې 3 دی په دې کې څه دی 4 دی په دې کې څه دی 1 دی د وای سره بل ډیجټ نشته نو چې کله نه نو 1 کاونټ کیږي ٹھیک شو دا پکې کویفیشنټ شو او کانسټنټ چې دی نو هغه یو دی هغه سره -2 دا دې سره دا دې ټرمز شو ٹھیک شو ښه دې کې وګورئ په دې کې لایک ټرمز څه شو لایک ټرمز پکې یو 4x دی یو 5x دی 4x او 5x دا پکې یو شانتي ځکه چې د دې ویریبل څه دي یو شانتي دي ښه دغه شان دغه پکې څه شو کویفیشنټ پکې څه شو کویفیشنټس پکې څه شو یو 4 بل 5 او بل د وای خواته دلته بیا څه نشته بل نو 1 ٹھیک شو او کانسټنټ پکې څه شو کانسټنټس چې دي نو هغه پکې صرف 3 دی صرف 3 دی نور څه پکې نشته ها کوېسچن نمبر 6 کې بیا موږ له یو دغه راکړلی یو 2 کالمونه راکړلی وایي چې دا یو بل سره څه کوي دا میلاو کړئ نو دلته کې ما لیکلی دا کوېسچن نمبر 6 دی یو دی -4y سکویر چې د کومې ویریبلز یو شانتي هغه به د هغې سره میچ کولی دې ته وګورئ -4y سکویر نو y سکویر تاسو ګورئ چې په کوم ځای کې مو y سکویر نو د دې نه مونږ د دې سره مونږ هغه میچ کوو کرښه به ترې وله بوځو نو دلته 6y سکویر دی نو دلته مو y سکویر دی دلته مو y سکویر دی که نه نو دا به د دې سره میچ کوو دغه شان 17x کې 4y دی نو دلته x کې پاور 4y کومه دی دا دی نو دا به د دې سره میچ کوو دا 6a کې پاور 4 نو دلته کې a کې پاور 4 کوم ځای کې دی دا دی او دلته کې 3x دی مطلب دا چې x کیوب 3x کیوب نو که دلته کې 3x دی یا x کیوب وي نو هغې له ورته مونږ بوځو خو دا پکې نشته 10s نو دلته کې یو s دا دی نو د دې نه به دې له راولو دلته -8 دی مطلب کانسټنټ دی دغه ورسره نشته هېڅ هم ورسره نشته نو دا 13 هم دلته کانسټنټ دی نو د دې نه به دې له بوځو دا به دې سره میچ کو او 6yx چې دی نو yx به موږ وګورو چې کوم ځای کې و دلته کې 7xy دی او دلته کې yx دی نو خیر دی د ترتیب په اړولو راړولو باندې څه مسله نه کوي هلته کې xy دی او دلته کې xy دلته yx دی ترتیب یې ګډوډ دی خو خیر ویریبلز هم هغه دي نو دا د یو بل سره دغسې په دې طریقه میچ کول دي نور پکې څه ګران نشته که صحیح نو موږ بیا هم تابعدار یو تاسو موږ ته فیډبیک کولی شئ نیکسټ لیکچر پورې اجازه غواړو د الله په امان